راځو اکسل چالو کوو. اکسل کې مونږه دا فیس آف راجیکټ کړی و. اوس راځو دې نه پس نن کنکټینیټ فنکشن کوو. په دې دا مینګ مې لږ زیات کړو. دلته کې راشه د دې سلیکشن واخله، دا ورته مرج کا او دلته کې ورته بارډر ورکړه. دلته کې ورته ولیکه کنکټینیټ پروجیکټ. concatenate function. बड़े बने क्लिक कटी टाइम न्यू रोमन स्टाइल पे अप्लाई का साइज वाला दे देना से काट का सेंटर देगा और डार्क स्टाइल में पे अप्लाई को कंकटिनेट यूज की गई दफा. کنکټینیټ په هغه وخت کې یوز کېږي چې کله موږ سره یو دوه آپشن وي. اوس مثال کے طور پر دلته کې موږ سره نیمز دي کمال، جمال، اسد، حمزه، خان، عمیر، ابرا او بلال. همون سره نیم دی یاره او دا یو پروجیکټ کې دویم چې یاره دې ټولو نیم سره زه مسټر لګول غواړم. مسټر کمال، مسټر جمال، داسې ټول ورسره راشي. دلته کې به راشو از ایکول ټو به ووهو کنکټینیټ به ووهئ. دې کې به بریکټ په سټارټ کې دلته کې به راشي ډبل کوټ په سټارټ کې او دلته کې به ورته ولیکئ چې مسټر MR سپیس به یې ورکړئ او بیا به ورپسې دا بریکټ بند کړئ، بیا به کامه ورکړئ او را به شي دا سیل به سلیکټ کړئ، بریکٹ په ورپسې بند کړئ او انټر به نو ورته وګورئ مسټر کمال شو کړه. دا کنکټینیټ یعنې مسټر کمال شو. اوس دا سلیکټ کړه لاندې را ډریګ کړه دا فارموله لاندې به اپلای شي مسټر کمال، مسټر جمال، مسټر اسد، مسټر حمزه او دا ټول موږ سره اپلای شو. اوس دلته کې موږ سره بلا شي موبایل نمبر دی. دا موبایل نمبر دی. دې سلیکشن مې واغشتو لاندې مې صحیح ده. اوس یاره دا نمبر دي زه دې سره دا کوډ لګول غواړم لکه 0315 یا 0300 یا دا بل وغیره. دلته کې به راشو دلته کې به ولیکو از ایکول ټو کنکټینیټ بریکټ په سټارټ کړو دلته کې یوه کامه ورکړو دلته کې ورته ولیکو 0315 دا ډیش په ورکړو بیا به بریکټ ډبل کوټ او بیا کامه را به شو. دلته کې دا نمبر به سلیکټ کړو بریکټ په ورپسې بند کړو انټر به کړو. ورته وګوره کوډ دې سره راغلو که نه. دلته کې راشه د دې سایډ ته دا لاندې را ډریګ کړه نو لاندې موږ سره دا اپلای شو. صحیح ده. دې سره دا پوینټ هم راغلی نو ځکه ورسره دا پوینټ راغلو. صحیح ده. په دې کې دا چینج وکړئ دا پوینټ دې نه ختم کړي هلته کې به خود بخود ختم کړي. نو کنکټینیټ مطلب باندې خو ورسېدې که نه لکه یو دوه څیزان یې هغه یو ځای کوله
اوس خو دا شو. اوس مثال کے طور پر موږ سره دلته کې موږ اوس لیکلی دي میسټر. میسټر مې لیکلی او دلته کې همداسې نام دی جمال ابرا جابر گلزار دا نام سوری دی بل څه کې پتا کنټرول ایکس مې کدی خو بارا دلته کې کنټرول صحیح دا اوس ته چې یاره دا ام آر دا ورسره ته کنټرول ډي ووهه چې لاندې کړئ دلته کې راشه او دې فنکشن ته راشه دې کې واله کنکټینیټ دلته کې دا آل واخله او سی پریس کوه د کیبورډ نه دلته کې به کنکټینیټ ته راشه کنکټینیټ راغله نو اوس راشه ټیکسټ نمبر 1 کې موږ سره دا مسټر والا ټیکسټ نمبر 2 کې والا ورکا کاما ټیکسټ نمبر 3 کې راشه دلته کې دا جمال دا سلیک کا او اوکې والی نو ته کړی یو دې شو کنه مسټر جمال دا په نور لاندې ډریک کو بس ما غشم دا شي صحیح ده دا هم سره دا کنکټینیټ فنکشن او ډېر آسان دی پر ټیسټ وکړو دلته کې زه راځم او دا رینیم کوم کنکټینیټ concatenate function کنټرول اس سره به سیو کړم ان شاء الله پروجیکټ جاری ساتو. السلام علیکم.